ځوانانو ته د قرآن کریم او دیني زده کړو ښې زمینې برابرې شوي. د هېواد په پلازمېنه کابل کې ګڼ شمېر د دیني زده کړو او قرآن کریم د حفظ او تجوید علمي مرکزونه جوړ شوي چې د نجونو او هلکانو لپاره د دیني زده کړو د ترلاسه کولو ښې زمینې برابرې کړي. امیدوار هستم که با تأسیس این مراکز قرآنی، مراکز اسلامی، با مراکزی که به یقین برای تقویه دین و ارزش‌های دینی به عنوان ستونهای محکمی استوار هست، همه آن کسایی که توانمند هستند یا در تأسیس مراکز اسلامی و مراکز قرآنی کوشش بکنند و یا اگر توانی 100% ندارند در تقویه این مراکز با مسئولین مراکز اسلامی دست همکاری و برادری بتن. په دغه دیني مدرسو او ښوونیزو مرکزونو کې د زده کوونکو ترمنځ د سالم رقابت رامنځته کولو په موخه بېلابېل علمي پروګرامونه او د قرآن کریم ختمونه ترسره کیږي چې د زده کړو په بهیر یې ښه اغېز کړی. ثروت مادی آنچه که ما در دنیا با او سرگردان هستیم وجود داره. ما آن بخشی که ثروت معنوی است او را فراموش کردیم. اکثریت کسانی را که شما می‌بینید که امروز از نظر مالی به موقعیت رسیدن، میلیونر هستند، میلیاردر هستند، حتی ایلان ماسک اینا دیپریشن دارند، اینا دوا میخورند. دلیلش است که از احکام الهی دور هستند. ثروت واقعی او وقت است که شما در دار آخرت قرار بگیرین، تمامی عملنامه شما پیش رویتان قرار بگیره، شما حرفی به گفتن نداشته باشید. اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. شما خودتان هم قاضی باشین، خودتان هم حسابگر باشین، خودتان هم در مورد خودتان قضاوت بکنید. تمامی عملکردتان هم پیش رویتان باشه. بنابراین انس واقعی با قرآن کریم در واقع ثروت اصلی است که ما باید به دنبال از او باشیم. د ضیا په نوم د قرآني علومو ښوونیز مرکز له څو میاشتو را په دې خوا په کابل ښار کې فعالیت پیل کړی چې سلګونه نجونو او هلکانو ته یې د قرآن کریم د حفظ او تجوید او دیني زده کړو ښه زمینه برابره کړې.